د خوست د معرف جام د سیالیو تنظیمونکي وایي چې دغه سیالۍ د مدرسو او ښوونځیو ترمنځ د فاصلو د له منځه وړلو او په ورته وخت کې ځوانانو ته د سالمې بوختیا رامنځته کولو په هدف جوړې کړې وې. تقریبا دغه لیک چې موږ پیل کړل په دغه لیک کې زموږ سره تر 28 شاوخوا لوبډلو ګډون کړی و. ولې په دې کې زموږ سره یو نوښت او ابتکار هم دغه و چې په دې کې نه یوازې مکاتب و بلکې مدارس هم شامل و، چې تقریبا د شاوخوا 8 پورې 10 پورې لوبډلې هغه د مدارس او همداشان دغه نورې لوبډلې د خصوصي مکاتب او همداشان د دولتي مکاتب و لوبډلې شاملې وې. ولې د دغه لوبو څخه هدف زموږ هم دغه و تر څو د مدارس او مکاتبو ترمنځ هغه د کونکو ترمنځ مینه، یووالی او اتفاق رامنځته کړو، همداشان د دوی ترمنځ یو ساتیری او یو هغه تب ته برابر کړو تر څو د دوی د تفریح لامل شي. لوبې خو ډېرې مهمې زمونږ او د په خاصه توګه د هغه لیسې ترمنځ، ځکه چې دغه یو شان لوبې زمونږ ترمنځ همغږي او اتفاق او داسې نورو پېژنګلوۍ کې ډېرې مهمې اړیکې رامنځته کولی شي. دا چې دغه لوبې لا ګټورې دي د مکتبونو، مدارسو، خصوصي دولتي مکاتبو ترمنځ چې مینه محبت زیاتېږي، ډېر خوښ یو د معرف جام مسؤلینو څخه چې داسې ټورنمنټونه یې په لاره اچولي دي. موږ یې لیدی نه غواړو چې په راتلونکي کې دغه لوبې لا په لاره واچوي. د خوست د بدني روزنې عامر عطاالله کډوال وایي چې د کرکټ برسیره د سپورت په نورو رشتو کې هم د مدرسو، د طالبانو او د ښوونځیو د زده کوونکو ترمنځ دا ډول سیالۍ جوړې کړې. دا چې نن ورځ تاسو ولې چې ډېر ښه ان پی ایل وشل لال کده معرف جام کوم جام چې ډېره ښه نتیجه ورکړه. دا چې مخکې نه کلنۍ پلان لرو، د ساخ کال پلان کې مو دا وه چې هم په کبډي، هم والیبال، هم فوټبال په دې ټولو کې موږ به د معرف سره، د معرف په مشوره، څنګ په څنګ د معرف جام په هر رشته کې موږ انشاءالله سرته رسوو. د افغانستان د کورنۍ کرکټ مشر نظم جار عبدالرحیمزی وایي فیس کلاس سیالۍ روانې دي چې په خوست، کندهار او ننګرهار کې کیدلې. په خوست او کندهار کې پای ته رسېدلې او په ننګرهار کې پای لوبه که خدای کول دوې ورځې کې دلته پیلېږي. په خاص سره که موږ پرتله کوو کورنۍ کرکټ کې ایونټونه هم ډېر سوي دي او دا نور ټول کوم ایونټونه او کلنۍ مهالویش موږ جوړ کړی اسکیجول دی ایونټونو لپاره، هغه ټول په خپل وخت سره سرته رسیږي. بل کال ته موږ له خیر سره پلان لرو چې په مختلفو زونونو کې دغه د فرست کلاس سیالۍ، د لس اے سیالۍ او نیشنل ټی ټوینټي سیالۍ هم پیل کړو. په مختلفو زونونو کې به کیږي، لکه یو دوه ولایتونو کې به نه کیږي، یو زون به بل زون ته سفر کوي، بل نور ولایتو ته به سفر کوي چې څو مختلف آب و هوا، اقلیم، مختلف پیچز کنډیشن د ټولو سره بلد شي او مسلسل به څو میاشتې خیر جریان لري. د افغانستان د کورنۍ کرکټ مشر نظم جار عبدالرحیمزی وایي هڅه کوو چې نوښتونه وکړو تر څو پرمختګ ته لاره هواره سي او نوښت باید ځای ونیسي. د زیاتوي چې بل کال ته موږ پلان لرو چې په مختلفو زونونو کې د اولې درجې سیالۍ، د لیسې سیالۍ او نیشنل ټی ټوینټي سیالۍ هم پیل کړو. شافیه سردار، امریکا جاغ، واشنگتن.